السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ده خير سره ده نيو ولوك سره تاسو سره زو مشر ملوم او روان یو یو سکول پروگرام تا د سکول نه محمد نرزي او چته روان دا په خونه ته نشتا او مشر نه بوت پوس کوي چې ان پورتس ولونه نور دي چې عام تاسو په مخ ته نه کو نو پرون یو پروگرام تا لاړو ولته کې سم نوټ کو نه معلومات پکو پهل دا پوس کوي روان چرته مشر صاحب پهل خو ته پدې کې خره کړلې وای وعلیکم السلام او ډیر مننه سید بھائی کے درمانوں سے او ماشاء اللہ زید بھائی عہدہ سے کاستے تھا الحمد للہ سو فسٹ ٹائم وہ سارا ڈل مرگری گرزی خود سے ایوارڈ دیتا مرگری اور ایک اول نہ دیکھی اس پر خصوصیات دے اور ڈر خب پروگرامونا برابری ڈر خی ایکٹیویٹی کی مو سارا وہ مو سارا وہ نیو اور ایک دینا اس سفر باندھے کو ہارڈ تھا وہ ہارڈ نہ ہو سے ارادار ان شاء اللہ لیبر ایجنسی بڑے تھا زده کی القلم پبلک سکول ہائی سکول دے گئے پروگرام دے مرگری او دعوت کڑے رہی انشاء اللہ اس وقت اور سن کا خدا پاک خوف ہے انشاء اللہ نو دار دا پتا اس بڑے تر اولی خدا پتا لو زدا بڑا چھتر بول کدا چھڑا گرو بند دی تے بولی رسو تا گوتا سو نو اس تے پتا ولے گدا چھ داخے بڑے جنسی کی زے تا مو ویل سے زے تا تراشم زے تا دی زنا بیا دا سے سرا لوڑ چھ نہیں ستا روش دی پٹک ون بیا دا سے سرا لوڑ چھ نا اس مول سیار اندیار دادا چلا انڈاری پر دیزا چوز پر آورے تھے یہ کل دیگر سنا غال انڈاری دیگر کہا تھا بڑا سکھ مانے تھا چھتا ہم کچھ رہے یہ رب اسوالا دارا تا پدنا او ماش ربل دارا تاوی آرہ دا سستا تاویز دکڑے رے چدکے در سن گئے در سر آرے سا پارونا کم سکول کی او پٹونا بنز دیکھے ورکا چا سکول کی کم علاقات تارا تاوی دو کم امین خلق تا تا درگا دی آخری چیز زند لکه موی منه گانو ایم پیا گانو سنیترانو سرا او گرزیدو تیک ٹاک سٹار سرا ڈرامو سٹار سرا خمو دسی میره محبت ده چانه دلی ده لکه ده خلقو تا سرا سکی کرو دی واجه چه ده و ده کوی ملاوی ده تاویز کرده تاویز ملاو خیش بود ده زید بایی من مسئله داری که نا سر دیر مرگیری موتاوی سر تیر دی قوام ده پرا دور حد نوال دیر شوی لکه پی سو سار ما لکه زه هیری ستیش تر سی دلی لکه قوام ده پرا سنگ قربانی چه گیغت از تایاریو نوغا صرف ده بگه مینه تا کمت سو دیده لکه ده بگا ډیر وخت بعد مو تاسو سره غاښون غنه مې روښه ډیر ځم با سره مې نو سپېر ولې مو فارغ هم نه پوسو مو تاسو هم دې کې من په درو کې وګا لکه زه غیر د خپل کلی ته لوړون سر کې دي تا غاځ کوم مینا محبت خلق بیا شي مو سره بل کلر ان سګر دي چې مو په لکه کې رسی شنه وړي بیا غاځ کې اندا سه فینل وتا لوړ شو نو سکول پروګرامونو تا لوړ شو بیا تاسو خپل ودی د اسلامي پبلک سکول ورا مشمون غاځ کې بیا لکه کوم مشران رغلي او سازمان رغلي او کوم مینا لکه غم مینا سره د مینا د مو انرژي ری د مینا د مو دولت ته د مینا چې کوم لري د مو عزت ته د مینا مو ته کلمه روشي بس بیا مو په هیڅ په نړۍ سره کوم قوم د پر هر نومه نه قرباني ته بیا مو تیار وو بالکل مشره دا خبره خو سې دي د کوم خدمات لکه مثال به تور دا وګورې امینی پی خوم ډیر کوي خرچې خوم ډیر کوي هغه سره خلک د دومره مینا ولې نه کیدی اخیر ریزن څه دی لکه دا د زړه خبرې ری دا شاند چې کله ته مخلص وي د کوم خدمات کې کوم مینه وی در سره نه بیا د خلکو در سره خپل مینه پیدا وی نو دا ته پاتره څه کوم ورځ چې خلکو څه پیسې خېډی دي دي او ګوډي ور څه خښتوري بډیان یې خې برابر دي او هغه مینه ور سره خلک کې بیګا کوم تاسو لیدې وی سر ډېر بالکل یار بس بالکل بس نن دا څه نور ژوند ته لوړ شونډر غټ غټ مشرانو وسوس خبر ایجنسی ولا خلق متداول دي ذکر کی خبر کی خپل خلګم ډیر دي خو میناري نو مور ته 200 کورونه وغپریک دول صرف دي تا ور پسه راغلو او دا څه چتن څه پروګرام وی نو مت دعوت الحمدلله روزانه سره دغه دعوت کیږي همو قسم څه چوال وینا کړي ودي د سترګنه غړو څه دا غټ پروګرام دی دا وړو کې ردی کې به مو پوزیشن خوي او بعد وی نه څه کوم پروګرام په لمه مت دعوت ملو شي نو غته مو ځان رسو